افغان حکومت وایي دا حق نه لري چې د خلکو په رایه د جوړ شوي حکومت راتلونکي په اړه د پریکړې واک د یو څو کسانو په لاس ورکړي. د ملي امنیت سلاکار حمدالله محیب وایي که هدف دا وي چې د سولې یو موقت حکومت رامنځته سي چې هغه بیا یو انتخابي حکومت ته لاره واره کړي، نو دوی تر خپل وخت وړاندې ټاکنو ته تیار دي، خو یوازې موقت حکومت د حل لار نه ده. رئیس جمهور را اعلان هم کرد که من حاضر هستم که همو انتخابات زودهنگام بگیریم هر وقتی که لازم است، در 6 ماه، در 3 ماه، در هر وقتی که میتونن، و خودشان هم به او حکومت کاندید نیست و کسی که در هر کسی که میخواه امادگی برای ازی داشته باشه، اگر هدف او باشه، اگر تنها هدف ایجاد کردن یک حکومت موقت است، دیگه به فکر شاید خواست مردم افغانستان نباشه. د سولی په نوم د یو موقت حکومت بحثونه هغه وخت ګرم سول چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر په اړه ولسمشر غنی ته په یو لیک کې اشاره کړې وه چې کیدای سي د ترکیې په کانفرانس کې بحث پر وسی. افغان حکومت وایي د دې کانفرانس د څرنګوالي په اړه سلام مشورې روانې دي او لا یې د اجنډا او نیټې په اړه وروستۍ هوکړه نه ده سوې. نشست ها در مورد کانفرانس ترکیه با نمایندگان کشورهای همکار و سازمان ملل متحد در دوحه ادامه دارد. در این نشست ها روی آجنده و زمان برگزاری این کنفرانس بحث و تبادل نظر صورت می گیرد. در افغانستان در مخکش و سیاسی گندون و گرد کمیتا بیا در ترکیه در کنفرانس در هرکلی ترسنگ وایی چی سولی تا در رسیدو لپار را مستسوی فرصت باید للاسه و نوزی. دوی وایی حدث کوی چی در ترکیه تر کنفرانس وراندی در سولی در اطلنگی پار را طول ارخونه پای و خلک کردی. احزاب تصمیم دارند که اول دیدگاه های خود مشترک ساختند و تفاهم رسیدند، بعد از او تلاششان نیست که اینمی تیم هماهنگ کننده ای که شما میبینین با عنوان یک تیم تکنیکی با جناهای مختلف در تماس شوند که اونا هم سعی کنند که نظراتشان مشترک شود. بلخوا ولسمشر غنی په افغانستان کې د امریکا د سفیر، د ناټو ملګرو ملتونو او نړیوالو سازمانونو د استازو په ګډون د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو له سفیرانو سره د سولې د بهیر د راتلونکي اقداماتو په اړه خبرې کړې او د افغان حکومت د لیدلوري په اړه معلومات ورکړي دي. ښاغلی غنی همدارنګه په دې اړه د ګاونډیو سیمې او اسلامي هیوادونو له سفیرانو سره هم کتلي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.